بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نجي زمانga topic تيرا class 9 the physics are types of fraction موږ ویلو چې دینه مخکې اوس د fraction اقسام دي دا ټول ضروري دي topics دي clear شو نو topic شروع کوو دا topic شروع کول نه مخکې چې کوم زمانga continuously کوم خبره نو تاسو دې دا چې کوم تحریک موږ شروع کړی دا کوم موږ چې کوم چینل سٹارټ کړی دی دا موږ بالکل د ماشومان لپاره خاص کار دي ماشومان ډېر زیات انسست کولو حساب مې لپاره خبره تاسو د چیلنج او چې کوم د لیکچرز وغیرہ چې ټایم لګو ایشوز وی د ټایم د وجې د ماشومان سره وی چې موږ ته لیکچرز د بوکس اپلوډ کې ان شاء الله کوشش وکړو موږ راځي چې ان شاء الله ټایم تاسو وبسو او پسې چې کوم دی ان شاء الله د میث سره شروع کوو کلیئر شو خبره تاسو دعا کوئ ان شاء الله چې موږ روز صحت لرو ان شاء الله تاسو باندې دا اپلوډ کوو او خبره تاسو خپل خپل د کوشش کوئ ځان سره نو مرګ سره خپل کړه ریټ سره شیر کړئ صحیح ده جی ټاپک شروع کوو ټایپ فریکشن types of fraction the fraction اقسام نو موږ سره جی د fraction کوم وګورو د fraction موږ سره چې کوم دي دوه اقسام دي ها یو ته موږ وایو static fraction او موږ سره چې کوم دي kinetic fraction نو شو دوه اقسام دي چې موږ کو static ته وګورو static موږ کو static واخلو static نو static fraction هغه fraction ته وایي کو تاسو ولې د اصل کې موږ static په نارملي حالت کې داسې ته وایو چې پاسوي پر state کې static تاسو ته کوم فزیکس کې موږ چې پر state کې یو باډي کلیئر شو او kinetic موږ چې په موشن کې یو باډي یا په مووینګ کې کلیئر شو خبره static موږ په حالت کې وي او kinetic موږ په مووینګ کې خو چې fraction تاسو وی چې fraction چې د اپوزینګ فورس ته نو ګوره اوس موږ څه وایو په دې کې موږ ډیفینیشن څه وایو چې دا static fraction هغه fraction دی کلیئر شو خبره چې دا یو باډي چې دې کم دې سکی دا پرس کې وي خو چې موشن ته پرې نګدي ها نو تاسو ډیفینیشن وایي tend to prevent کلیئر شو کنه دې به کوشش کوي خپل سوچ tend to prevent کی tend to prevent کو تاسو په دا لفظ مطلب چې tend to prevent مطلب چې prevent کی بچاو کی کلیئر شو کنه بچاو کی چې دا دینا د سکی د ریسټ نه موشن ته ونړي دا شان دي کوشش کوي د موینګ نه سکی د ریسټ ته ونړي کله دا خبره نو دا دی په فریکشن لفظ کلم راغلو نو بیا موږ دا وسو ټین ټو پریونټ لفظ استعمالو دا چې په پر کوم خیال کوي ها ګور صرف سټاټیک راځي فریکشن ته ختم شي دا موږ سټاټیک د ریسټ لپاره استعمالو او صرف کاینټیک راځي د موینګ لپاره استعمالو کوم چې فریکشن راځي بیا وسو دا وایو ټین ټو پریونټ کله خبره ټین ټو پریونټ مطلب چې دی بچاو کوي چې د ریسټ نه دی موشن ته ونړي او دی بچاو کوي چې د موشن نه موینګ نه یا د موشن نه ریسټ ته ونړي کله خبره الټه خبره دی اپوزینګ دی اپوزیشن الټه کار کوي یعنی تاسو میچ الټه ټیم ولا چې یو ګټم اپوزیشن کوي راستا خلاف کوي کله خبره دی خلاف کار کوي چې ریسټ نه موشن ته ونړي دی کله بچ ټین ټو پریونټ دی دوی اوس موږ سره چې کوم دی سټاټیک فریکشن مطلب موږ وایو چې یو باډي دا پرست کړو موږ سره دا فریکشن چې کوم دی دا پوزیشن فریکشن دی کوشش کوي چې دی موشن ته ونړي او دا شان موږ چې دا موینګ کی او دی ریسټ ته ونړي کله شو دی موږ وایو کاینټیک فریکشن د موږ سټاټیک فریکشن اوس د دې مثال موږ ورکو دا چې د دې موږ په ځای یو پریکټیکلی اگزامپل ورکوم کلیئر شو خبره ډیلی لایف کې موږ یو اگزامپل ورکو یو ډیمیج کار دا مطلب ډیمیج به تو وایي یا به کوم دی فالټي وته وایو فالټي مطلب خبره سٹارټ کیږي نه کلیئر خبره یو پوش انرژي غواړي پوش انرژي مطلب دیکا غواړي کلیئر خبره دا موږ وایو فالټي اگزامپل دا چې د سحر یخنۍ کې چې کوم دی دا ګاډي خراب دي کلیئر شو خبره اکثر یو ګاډي خراب وي او تاسو هغه چې کوم دی خبره دیکا غواړي پوش انرژي غواړي کلیئر شو نو اوس وګورئ دا ګاډي چې بالکل مکمل پر سټارټ کړي مکمل لگا ګاډي مکمل ولاړ دی مکمل پس کې دی مکمل پر سټارټ کړي کله خبره او دې کې ګوره دا چې مکمل ولاړ دی ریسټ کې دی چې دلته کړه پته باندې دې کې څوک فورس لګي د ګاډي باندې کلیئر خبره او دې څه کې دی کور کوي چې د پوش انرژي ورکړي دی څه شي د روان کې پوش انرژي تاسو خو چې کوم ګاډي ولاړ دی د انرژي په باندې دی کور کې دا زیات فورس غواړي چې په دې کې څه شي د سټاټیک فریکشن دی تاسو زیات انرژي پکار ده چې دې څه کې روان کې کلیئر مشکل د دوه کس شي نو دې په اسانه باندې شي بیا حرکت کوي نو دا موږ ځکه د ریسټ نه څه موشن تړو دی منځ کې موږ سره فریکشن دی کوم انرژي دا سټاټیک فریکشن دی
چې هغه کوشش کوي چې دیو دغه ته ستا دی و نړی ستا و نړی دی موشن ته و نړی کړه دا خبره اوس کو دغه کوم سره د شا الټا واخلو کړه خبره دی واخلو اوس دا غاړه کله روان شو کړه خبره روان دی نو اوس روان شو چې کله روان شو نو په دې کې بیا کوم یو راغی د ایموشن ته وړېدو نو په دې کې اوس څه دی کاینیټیک فریکشن دی له خبره کاینیټیک فریکشن دی څه خبره دا چې اوس په موشن حالت کې به موین حالت کې فریکشن راغلی کله خبره نو ګوره اوس تاسو خو دې کې خیال وکړو یو ګاډی روان دی موشن کې کله خبره او په ټول دی کور کې اول اوس روان شو دی کور کې نو دا چې کوم دا آسان دی تاسو خپل سوچو کې یو ګاډی بالکل ولاړ دی روانه ده سره دا زیاته انرژي غواړي نو په دې کې او یو ګاډی سره روان دي دا خبره سٹارټ کیږي نه او روان دي درې سره کسانو تاسو ورته دی کور کوي روان ګاډی چې کوم دي څه شي دي هغه خبره کار آسان دی کله خبره هغه دونه پرش هغه دونه انرژي نه غواړي نو دی چې موږ وایو چې سټاتیک فریکشن چې کوم دی سټاتیک فریکشن دا به همیشه ګریټر وي سټاتیک فریکشن is greater than kinetic friction تاسو ته د بوک کې لیکلي دی چې موږ سره کوم ظاهریت ته کوم نوټیشن موږ سره د کوم سمبل یا نوټیشن چې کوم دی نوټیشن د سټاتیک چې کوم دی موږ سره څه شي دی هغه موږ سره اف اس ته په داس خیال بغیر سمال اف ته ها اف اس شو کوي موږ سره سټاتیک اس شو کوي سټاتیک او اف شو کوي فریکشن څه خبره نه فریکشن د پر موږ څه کوو سمبل چې کوم دی سمال اف استعمال وګټ اف چې کوم دی ورانه نیوټن د پر استعمال فورس د پر ها دا شن موږ د دې نوټیشن چې کوم دی د کاینیټیک نوټیشن چې کوم دی موږ څه کوو د کاینیټیک نوټیشن موږ استعمالو اف کې کله شو اف کې نو موږ سره کې چې کوم دی تاسو شو کوي کاینیټیک او اف شو کوي فریکشن څه خبره نو موږ سره چې کوم دی ګوره موږ سره ته لیکل شوی دی اف اس چې کوم دی اف اس دا ګریټر دین اف کې نو ام سی کیوز کې مکسر راځي ضروري څه دی مطلب سټاتیک فریکشن چې کوم دی ګریټر دین کاینیټیک دی ها دې ته خیال کوئ ها اول ګریټر دی ته د مثال درکو کلیئر خبره دا موږ سره دوه اقسامو د سټاتیک فریکشن او د کاینیټیک فریکشن کلیئر خبره امید لرم تاسو به ټاپک کلیئر وي بیا هم څه کوېسچن وي تاسو تاسو کولای شئ کمنټ تاسو کولای شئ خپل کوئریز چې کوم دی په ایمیل باندې موږ سره شیر کولای شئ څه کوېسچن وي کلیئر خبره کنفیوژن خپل کلیئر کوئ ته ځان خیال ساتئ الله حافظ